نظم شاعر فضلباری مشفق غږ مهاجر شاه دوستمل ورځ شپې ډېرې ترخې دي هر سهار بس جنازې دي ورځ شپې ډېرې ترخې دي هر سهار بس جنازې دي په بې جرمه هېوادوالو د شپې ظلم دی چاپې دي ورځ وي ستړې شپه په ویښه بې خوبي ده سترګې سرې دي د وطن داسې کیسې دي ورځ شپې ډېرې ترخې دي هر سهار بس جنازې دي په بې جرمه هېوادوالو د شپې ظلم دی چاپې دي ورځ وي ستړې شپه په ویښه بې خوبي ده سترګې سرې دي د وطن داسې کیسې دي زما ګیله له پردي نشي زما په مرګ مې ورور بدنام دی بس له مخې قتلول دي قتل عام د دوی مرام دی د دوی بدې دسیسې دي د وطن داسې کیسې دي پلار شهید دی زوی شهید دی او کوچنی لمسی شهید دی بابا جان رنگ په وینو هغه زوړ سړی شهید دی د کوچي خوار شپېلۍ مات او شپونکی کوچی شهید دی نور موډکي هدیرې دي د وطن داسې کیسې دي یتیمان دي چې ډېرېږي یتیمان دي چې ډېرېږي ورځ تر بلې لا زیاتېږي پېغلې کونډې شوې بېدره بس ژوند دی چې تېرېږي د غمونو سلسلې دي د وطن داسې کیسې دي د وطن فضا بې خونده نه مرغان نه یې نغمې شته نه د زاڼو کتارونه نه کتار کتار رمې شته بس هر څه بې خونده شوي هرې خوا ته جنازې دي د وطن داسې کیسې دي مونږه وایو چې رڼا به نن پیدا شي خو ونه شي هېڅ شیبه قراره نه ده هېڅ شیبه بې غمه نه شي صلیبیان دي چې ګرځېږي دا نو چېرته زموږ په زړه شي د کافرو دبدبې دي د وطن داسې کیسې دي جوړ ایشونه دي نخرې دي ارګ کې ښې جوړې میلې دي د وطن سودا روانه لا پې غورې دي دوکې دي پاچا ښه ځان ته خوشحال دی د پاچا صاحب ښې مزې دي د وطن داسې کیسې دي جوړ ایشونه دي نخرې دي ارګ کې ښې جوړې میلې دي د وطن سودا روانه لا پې غورې دي دوکې دي پاچا ښه ځان ته خوشحال دی د پاچا صاحب ښې مزې دي د وطن داسې کیسې دي د مشفق د زړګي دره ده د مشفق د زړګي دره ده دا چې ورځ په ورځ زیاتېږي بله هېڅ خبره نه ده د وطن حال ته کړېږي دا اثر دی چې نه خاندي نه مستي کړي نه خوښېږي دا رښتیا هم اندېښنې دي د وطن داسې کیسې دي د مشفق د زړګي دره ده دا چې ورځ په ورځ زیاتېږي بله هېڅ خبره نه ده د وطن حال ته کړېږي دا سر دی چې نه خاندي نه مستي کړي نه خوښېږي دا رښتیا هم اندېښنې دي د وطن داسې کیسې دي د وطن داسې کیسې دي